غلطی پغلا کې جانې ما جوړلو د کور مالک ورته ویل مونږ په کومه نو هغه ویل زه ته هندوخ کارم زه ما ویل تا پسې رنځور شوم زه هغې ویل ما باندې احسان مه کوه ته خو د مخکې نه چوپلی یا مې زړه مې وچاو چا واپس میخه سوداګر له بوتله ویل دا خو تا ما له ړنده را کړې نو هغه ویل ته پې کوم اخبار پړاوې شاعر چې کله په جذبه کښې را شي نو خپل اشنا ته ټول جهان لوګی کړي ته به وی دا جوړې ده د پلار دی یاد که یو مست بوډا چې مسته ولیدله ویلې زما هغه غاښونه روړئ زه دې جینۍ پسې شپېلې وهمه ویلې څومره دې زه خوښه یمه ما ویلې دومره زه په تا مین یم ویم چې یو ستا په شان یې بله وکړم ښځې ویل ورته دا رانی څوک ته نو خاوند یې ویل زما سپي نوم دی ویلې فون یې کړی وو چې کلب ته راشه خاوند چې ښځې نه کالی خرڅوو نو ویلې دومره بې غیرته نه یم دا میخه کې خو پکې ځان ته پرېږده ما ویل د سر سوری مې نشته اشنا د زړه په کور کښې راله ځې راکړه لږ نو هغې ویل داسې کواټر خو نه دی نن یوه ښځه یو استاد له لاړه ویل که چاونه کړم نو څه به کوم هغه ویل زه خو چېرته تللی نه یم دومره دنیا کښې مې یوه خوښه شوه او چې مې رشته ورپسې ولېږله هغه د شپږو بچو مور وخته یو ځل بیا ووایه بیا بیا نشته یار مې راګیر کو ظالمان ووهه نو زه ترېنه زر د کټ د لاندې پټ شوم ما ویلې دواړه وهل زه له وخورو ډېرې خوند یې وکړو د میکپونو دې خدای بېخ وباسي چې بارانه را لونده خوشته که نو بیا مې خپله ښځه نه پېژنده په انټرنیټ یې ویل لس ور لس ویم چې راغله ښځه د شپېتو کالو وه نو بیا مې د ځان په ځای نیکله وکړه چت باندې ناسته وه هلال کمیټي مونږ یې په تمه وو چې میاشت په ګوري هغوی د پاس نه جینکو ته کتل Thank you.